تاسو زه یم ستاسو ورور ذیشان خان دې وخت کې د پبلک هیلپ ټي وي نه یو ځلې بیا تاسو سره مخاطب یم قدرمنو د مردان علاقه ده د چمتار کنډرې د کنډرو په کلي کې موجود یو نن دلته یو واقعه وشوله چې یو کور کې اور ولګېده اچانک هغې کې څاروي هم وسوځېده نو دلته کې چې کوم د هغې کور مالک دی هغې موږ سره موجود دی د هغې نه به تپوس کوو چې تاسو دا کم خلک پکې اوسېږي دا په کرې اوسېږي یا دا څنګه وي دلته موږ سره جان محمد لالا موجود دی د هغه نه به پوښتنه کوو چې یاره دا څه واقع وشول دا څنګه دا اور ولګېد دا څه مسله ولګ موږ په دې پوه کړي دا جی د سوات علاقې د مټې نه راغلي دي او زه به یو قسم یم چې مسافر دي دا کور په کرایه نه و دا دي ته داسې لږ بس بغیر کرایې دي ته ورکړی شوی په دې کې و بس زنانو نه اور کې اوس دا پته نه چې په څه طریقه خو زنانو نه په خپله اور لګېدلی دی او باقي نقصان ستاسو مخې ته دی ډېر غریب سړی دی او نقصان ستاسو مخې ته دی زما د خپل ملک وزیر اعظم عمران خان او د صوبې وزیر اعلی نه درخواست دی چې دې غریب سړي سره په دې موقع باندې خامخا امداد وکړي اصل کې تقریبا دا څونه څاروي بس وجې دي یاره تقریبا د خو ستاسو مخې ته پراته دي 12-13 خو دغه دي موجود دي او 15-شپږ اته سوځېدلي دي او داسې کډه لکه د کور بسترې کټونه اسبابونه وغیره یو شی هم بچ نه ستاسو د مخې خبره د میډیا مخې ته بیا شی پټېږي نه چې یا زه د ځانه یم ښکاره هر شي ښکاره پروت دی خو جی منګو کته که نه اوس وچېده یاره دا اور چې ولګېد د حکومت چې کوم زموږ د ریسکیو 112 محکمه د هغې بر وخت رسېدلي وو که نه ستاسو د کلي علاقې خلکو چې کوم دی دا اور مړ کړو دې لږ زه د کلي د خلکو ډېره شکریا ادا کوم هغې په ډېر ښه په موقع را رسېدلي خو اور ډېر زیات و هوا ډېره تیزه لګېده او د ریسکیو هم زه شکریا ادا کوم چې په 45 منټ کې د 400 د چوک نه دی 2-3 کیلومتره کې موږ را رسېدلي په 45 منټ کې که نه نور زموږ د حکومت څخه اعلی چارواکي یا زموږ ایم پی اے صاحب وغیره څوک رسېدلي دي که ایم پی اے صاحب هم راغلی و اے سی صاحب هم راغلی و زموږ د تاڼې صدر تاڼې سی چو د چوکۍ تاڼېداران داسې تقریبا چې د علاقې څومره ذموار دي ټول راغلي ایم پی اے صاحب هم راغلی ایم پی اے صاحب هم راغلی د مرګي نه تپوس کو د مومن خان موږ سره ولاړ دی دا د دوی کور دی دا څاروي مو سوځېدل ډېر نقصان وشو دا د الله طرفه وه خو موږ چې نن دلته راغلي وو که دلته ولاړ یو په کوم مقصد راغلي زموږ مقصد دا دی چې یاره دا سړی ډېر کمزوری دی بېوسه دی دوی وایي چې یاره لکه دوی وس نه کېږي مزدور کار دي کور کې موږ همداسې فري دغه کړي دي کریم ترې نه اخلو نو د دې نه تپوس کوو چې یاره ستاسو به تقریبا دا څاروي به د څونه پیسو دا څونه تاوان به ستاسو شوی جی زموږ دغه شل پر څاروي خراب شوي 12 پکې مړه دي او 8 پکې زخمیان دي او موږ دا زموږ سره ورغ نور څه کار مار نو ځام ساتو جګه تقریبا د یو څاروي به قیمت څونه وساندازه دا کټیان دا کم میخ چې د دې تقریبا لاکو پورې د یو قیمت جی او د بيزو بل کم د حکومت نه یا د موږ د عوامو نه څه مطالبه لرئ حکومت نه جی دا دغه کوو چې زموږ خار محمود خان د ماته وزیر اعلی او دغه نه اپیل کوو عمران خان چې موږ سره مرسته وکړي تاسو سره مالي تعاون وکړي او جی پیسې پکې زموږ یو 2-3 کټیان هم خرڅ کړي وو هغو پیسې یو نیمه هغه پکې هم سوځېدلي نغدې مو سوځېدي کډه مو نغدې او کټونه صابونه دا بسترې ټول سوځېدلي تقریبا څونه مکمل کور کډه نیمه څونه سوځېدلي دا یو کور تقریبا ټول سوځېدلی چې دا بار چې کوم وکړه دلته چې موږ کوم پاتې کېدو یو کډه بچ ته دا بار ټول سوځېدلي نو بار لکه ټول څاروي مو سوځېدار او نو تاسو دا مطالبه لرئ چې یاره موږ سره د حکومت یا دا کم عوام وزدار خلک دي تاسو سره تعاون وکړي چې تاسو دا واپس خپل حال ته راشئ تاسو وایئ چې زموږ دونه وس نه کېږي لکه نه شو اخیستی ډېر پیسې غریبانان د دې له حکومت لکه څه مرسته وکړي محمود خان عوام او د کور کې په کرۍ اوسېدی که فري دا فري اوسېدي کفري اوسېدی ها ملګرو تاسو د مومن خان خبرې مو اورېدلې د جان محمد لالا خبرې تاسو واورېدلې هغوی دا خبره وکړله چې یاره موږ په خپله مو لیدل تاسو په کیمره کتلی شئ څاروي پراته دي ټول سوځېدلي دي دا څه پکې زخمیان دي نو قدرمنو زموږ دا تاسو نه توقع ساتو انشاءالله چې زموږ د کې پي کې وزیر اعلی محمود خان به چې کوم دی هغوی به هم د دوی سره راشي او د دوی پوښتنه وکړي ایم پي اے صاحب چې کوم عبدالسلام خان هغه هم بر وخت را رسېدلی او زموږ نور اے سی صاحب چې څونه محکمه څونه عہدهداران دي هغوی په ټایم را رسېدلي خو نقصان شوی دی نو موږ د حکومت نه هم دا مطالبه لرو او دوی هم لري او د عوامو نه هم دا مطالبه لرو که څوک وزدار وي او څوک د چا وس کېږي دوی سره خپله مرسته وکړي